دا لور خور چې واده شي که ارسومره دا مالدار کور کې وي او د خاونې کور ډک ولې نه وي خو دا وره ورته ګوري وي زما به چرته رور راشي زما به تپوس کې زما به پلار راشي په دې دروازه زما به تپوس کې دا د رمضان میاشت خور وای زما رور به کله په دې دروازه راننوځي د خاون کور کې به دنیا سامانی خو چې رور راشي او یو دا یو اچار ډبه ولره وړي نو هغه ارست یاد یو هغه د هیر یو هغه د اچار ډبه نه تاویږي ده ما له رور راوړې ده ما له پلار راوړې ده ما له رور راوړې دا زما پلار راوړې امام الانبیا چې به بیبي فاطمه رضی الله تعالی عنها رخکاره شوله پاب سید مرحبا مرحبا ای لوری په خیراله ای لوری په خیراله ای لوری په خیراله مونږ د دې غور کړی دی د دې تور سر غور مونږ کړی دی د دې تپوسم دې روزه کې کړی دی سم سره غریب برابر کې دا د غریبانو اختر نه دی دا د دې کونډو اختر نه دی دا صرف د اغه خزو اختر دی چې خاوندانی دی چې دا خاوندانی نشته دا غي اختر نشته اغه کونډه د اختر پښپوي خدایا چې اختر دې راوستو نو ما نه دې خاون ولې اغستو چې تا اختر راوست ما نه دې ولې خاون اغست دا ستا په گاوند کې دا کونډه ټول شپاله ته وځه او تا سرزان لدری جوړی جوړی کړی او د اختر مانځه نه راشي د اختر مونډې ته وای دا وخت کې بسوک وچی دې جړه احساس په دچا سری خدایا د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ یو مثال را کې خدای چې خلق او نه جاړي دا جوخ کې چاته توي کې اسرشته دچا چرته لاړ شو چاته پر یاد وک دا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ وو چراغ او د شپې ګرځېدو یو کور کې د ماشومان او د خزي جڑا ووري لاړ بیت المال ته سامان ولرو سامان حواله کو بیا د سی بار ناست ولا می وی ما ورته وی چې زونا وی چې نه نزولا وی دسی اوتر اوتر ناس چې ما شومان خوراکو کو لبی شروع کړي خندل شروع کړي ما ته وی چې راځه چیزو را روان اور ته تاسو وختي ولې نه راتله ما ته وی چې ما د دې ما شومان جړه لیدلې وا ک قیامت کې رب العالمین وی چې عمر رضی الله تعالی عنہ ته خلیفہ وی او ستا په دوري حکومت کې ما شومان جړلې ودلوګې دلاس زبوام چې الله اغي پوره ورته ناسوم چې د سو پوره اغي ماشومان خندلی نه والله جړای وکړل او الله عمر ال پریخي دي چې وای خندول عمر ال پریخي دي چې وای خندول دا کلی کې غریبانان غجاړي دا غي اختر له کپړې نشته دا اختر پورزي خوراک نشته او مونږه اے د مزو چرچو ځان له درې درې جوړي او سلور سلور جوړي بچولا سوک چی د یتیم په سر دی سی لاس کی دی روپای والا لانا دا ورکلی صرف لاس پی کے خود خالص دا اللہ دا رضا دا پارا چی سم را ویخت دا دی دا لاس لان دی رالل دم را نیکی ور لا اللہ اولی کلی اگا ور بنا که یوازی با منزو نکی یوازی با تراوی کئی ستا چی دا خورلنی وادی دی تا دا دی تا پوس کڑی تا دا خور تا پوس کڑی تا دا مور تا پوس کڑی تا د رور تپوس کړي تا د رشتہ دار تپوس کړي